الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. ديجا پور خبر رسیدلی و چې د بدر او د احد د غزان وروسته د مسلمانانو ډیره سخته او خطرناکه خپکوونکی واقع او مسله شو، هغه د احزاب غزه و یا غزوة الخندق. قرآن کریم کې رب العالمین د دې حالت ذکر کړی چې د جهان د ټول کافران تقریبا 10,000 فوج به سراوسو مدینه منوره محاصره کړه، 45 ورځې تر څو پورې د رسول الله مجاهدین شهیدان کې او ختمې کړي. زموږ الله دا ویلي و د خلکو زړونه د خوړلې راغلي وه، خفګانونه وه. د مؤمنانو پکې الله ایمان ښکاره کړي، د منافقانو بد اخلاقیانې، د کافرانو کفر او د اسلام غلبه او د کفر مغلوبیت. احزاب مرتبطه و چویلې چې د جهان ټول کفار راغلي، او تقریبا 4,000 فوج دا د مکی والا چې دغه په قیادت کې ابو سفیان و، 6,000 د نور بنو فزاره او دقشان، بنو مره، بنو اشجع، بنو سلیم، مختلف قمانداران دوی ځان سره راوستي و. او ارش مسله د بنی نجیر و د هغوی سره خو رسول الله داسې مسله کړې وه چې نه په موږ باندې راځي او نه په تاسو باندې درځو، بلکې که زموږ په خلاف باندې یو سړی تحریک شروع کوي د مخالفت به کوي چې بالکل صحیح ده. او تشکیل یې همداسې جوړ کړي چې د دوه طرفونو باندې خوړونه وه، حرة الوبر او حرة الواقم، د ښي طرف او مشرقي جانب کې د شمال د طرف نه د دشمن قواوې را روانې وي، او د ښي جنوب طرف لا مسجد قباء شری دیجه کی بنی نذیر پراته ونو دا امن او اطمینان. رسول الله ملګری له خندق قباء سي د شمال د دلار نه تر دی جبل السلع او د خړونو پوری تقریبا مثلث په اندازه باندې دا جوړ شو، او میشه سره پاسه دومره وخت په ولګې دو سخت تکلیف مومنان باندې تیر شو، یخنی و فقرو یره واده منافقان یره بکه و چې لکه در دشمن سره اتحاد ونی کی مجاهدین کم وزګه درې زره باشندگان د مدینه و، چې بایګ زنانه نارینه بوډاګان ول سو مجاهدین بو، او جانب مقابل لز زره کسان و ټول مصالح دا بسرال. نبی کریم علیه الصلاه والسلام چې کلمه لګری ولیدل نو دوی په دې وخت کې دا خاور نقل کولې. رسول الله ورته ویلې اللهم لا عائشه یا لا عیش الا عیش الاخره، ای جن ندی مگر جن د اخرت دی، او فخر الانصار والمهاجر، رب العالمین د اخر مهاجر او انصار وبکنه وکا خواګل فازو مسجد نبوی کیم د ویلی و مجاهدین من اشنا وفادر مجاهدین وی ویلی نه هلو الذی بایعوا محمد، من اغه انسانانو چې محمد سره بیعت کړی دی په جهاد باندې تر سو پورې جمع ژوند دیو. به رسول الله شیرونه ویلی د درانه رواحه، اللهم لولا انت ما اهتدینا ولا تصدقنا ولا صلینا فأنزلنا السكينة علينا وثبت أقدامنا إن لاقينا، إن أولئك قد بغوا علينا إن أرادوا فتنة أبينا وبي أولي أبينا أبينا. من قرأت شرطاً دا مشركين وشرك نشو برداشت كوالي زكا من دا إسلام أولاديو إسلام زمان فلار دي ودى إسلام ترسوري لاني بزمان دا بدن دا روح جدا كيكي ولوزي با دي أولي صحابة ورترال يا رسول الله مون خدير وكيو خېټه لوشه کړې یو کانه ور پورې تړلې او د الله نبی چې کله خېټه ښکارا کړه هغه پورې دوه کانی وو. او بر ابن عاصم فرمایي وې دومره په دې خوره باندې ګرځین شوی او چې بالکل د بدن د سپینوالې نه معلومېدو پټو ټوله. او په دې وخت کې نبی کریم علیه الصلاه والسلام بخپل هم د خوره نقل کوله، معجزات ښکارا شول. د نعمان ابن بشیر خوره س کجوري راولېګلې، په دې کې دومره زیاتواله راغی چې د دې دسترخوان نه تویدې یو کانه روته. رسول الله بچ کله گزار اوره کې وی الله اکبر، بی بی ویلی چې د شام دا سره بلډینګونه بل الله مونږ لرا کې، او د کسرا د سپین بلډینګونه برا کې، او د یمن آبادی. او په دې مزمن کې دا جابر ابن عبد الله دعوت چې هغه بل اسلام مجاهدین برابرې دل، او بیم اضافه شو تر دې پورې سبیل الهدى او رشاد کې سوالی هیڅ بلکې چې هغه برته بیره ژوندیم شو چې لای دا رسول الله معجزه. دشمن شکل را ورسیدو مجمع الاسیال او ذات النقمه علا قیل حوی ابن اختب لوی ویلی جلک دا مسئله خودی را گران دا سبکو ویزب دا خلق روالو در زرد درس حاصلو ویکل جدار بنی نزیر خوال ورغی او دا غوی مشر قماندان شو کعب ابن اسد القرزی حوی ورطاوازو که چیا کعب وی غزان غلیک
به ورته आवाज وکړي چې یا کعبه ځان غلې کې دریم کړې ورته ویلې زما خدر کې ډوړې نه یریږي چې زما کم ډوړې نه خورم او ډېر غیر جاهلیت غیرت یې نه مو ملګرو له دروازه ورته خلاصو کې اورادنه نه کوي بچو مون خلکو له ډوړې تربیت او ذهن سازي کوي ته څنګه خبره کوي وی خبر نه وي نه وی د محمد پسې مل زر فوجین روسي سره د ملګرو بنن بربادي او تباکی اېده په اصلاح مون سره یو ځای نو په دې وخت کې یو سړی ویلې عمرو بن سعدي چې موږ د محمد رسول الله سره اتحاد کړی دی موږ شرط هم سره یو ځای کې ګناه زیور کېږي وی ما تاسو له عزت راوړې دی نو د کعبه ورته وی ته موږ له بیزتی راوړې دا وی ما د شي درې پوج راوسته دی چې یو سړی ښکاری وبلې نه ښکاری وی د شي ورې راوځي چې پړک پړک یو شرط هم پکې باران نشته خو یې ویلې سیدا زما سره یو ځای کې ګم په دې شرط باندې چې موږ دا وسو جنگلین دی چې جنگ چرته وبلر شو ته بس ما سره بلې قلا کې پاتې کېږي وی درست سره دا چې کمزوري نظر اراده و چې دا پیش کړه بالفعل وخان ور شروع کړو د خوراکي مواد ور لګل دشمنانو لا رسول الله لم الګرو ویل د امنیت کسانو چې دې خلکو خو موږ سره لوز مات کې ولاړو دشمن په سب کې و درېدل سعد ابن معاص سعد ابن عباده عبد الله ابن رواحه خوات ابن جبير دالو قمندانانو ویلې ګل وې تاسو ورشي وی ګورې چې دا په لوز باندې پابند ولړ دی کومات کړي دی چې چرته لوز باندې پابند نو اعلان وکړو چې چرته مات کړي او اشاره وکړي چې درست ساجل ملګری خپنش دا سلوړن مجاهدین چې کړه وراله ویلې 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 کړه رسول الله سره بیعت کې پاتې یو کنه یو من رسول الله لبه کې څوک دی وی محمد صلی الله علیه وسلم کنزلی وکړي يهود ډېر خراب او خطرناک خلک دي نو کله چې ډیر روان شو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې عوزل قارا یا رسول الله ودا خلکو خود شي کار وکړي لکه عوزل او قاری کسان چې زمونږه غلس مجاهدین شهیدان کړ د ابي مرشد ابن ابي مرشد الغنوي یا د عاصم بن ثابت په قیادت رسول الله خپل شو ملګری په یو شو حدیث کې راځي د الله نبی د ملګرو د ما بین نو چې شو شو دا نه ځکه ډډه وو او صدر په ځمانه راخ کلو شو اوس به سکیږي ځکه نبی دی لیکن ظاهري اسباب خو غواړي نو زنانه دی پاغي ځکه وی صدر چې کله بزام باندې راخ کلو بیرته را سره راخ کاره کې وی ویل چې ابشرو زیر حاصل کې ازم ملګرو زیر حاصل کوي الله به موږ مجاهدون لفتح را کوي د نن ورځې نه را پدې خو موږ به دشمن باندې ورزو دون ور پنګ باندې شرات لري دا خبره وکړه نو په دې وخت کې 15 سالې فرصت دوی محاصره شو وکړه د کفارو اخر د کافرانو هم تنگ شو د وی ویلې چې لکه دا 15 سالې فرصت موږ دلته محاصره وکړو لزر فوجین موږ سره دینه چرته بازار شته نه میلی شته دی دینه د خوراک تنظیم او د سکا تنظیم او د وبین تنظیم او چې جنگ کیږي نه ګرځي پر خندق کنه لري دا خو ګران ده زه چې طریقې برابر وکړي جنگ وکړي لړ شي به وګورو سره او په دې منځ منځ کې د کعب ابن اسد دا وسو کسنم دغه په تایید کې ودرېدل شل وخان ته رسول الله ځان سره سر کړی و چې سبا که دوی سره موږ حسابي کوو چې دا ورته به پنکه کې پیش وي چې دا خبره ورته وکړه مدینی والا باندې دومره سخت تمام شو لکه د دوو ژرندو پلونو په مابین کې شراګیر شي قران کې الله فرمایي زونه خلل رااله او حقیقت هم دی بل خطر مومنانو سره دا پیدا شو چې لکه موږ دلته راغلی یو جنگ لا د زمون زنانه په دې مدینه کې پاتې لري اسینه چې داخله په غوی باندې عملیات وکړي او زنانه ځان سره بونې شي نارینه باندې کومه تکلیف تیر شي خو راځي دي سره برداشت کولې شي اخر نتیجه بده شي مړ لیکن زنانه په خپل ډیره مظلومه دا واغه چې به کل دشمنان یې بوجي او به عزتي باندې بوجي او بیرش خطرناک جګړه کې تبان په مسلمانانو باندې ډیر بوج راځي ګرانواله عبد الله ابن مبارک نشه بوختنه وکړه عبد الله ابن مبارک هغه به شي خفنه اسو یو ورځ چې ملګرو بوختنه وکړه چې شیخ همیشه ته خپای چرته تبه مې خوشالي ونه لیدا وی کیف القرار زب څو خوشاله شم چې زمونږ د مسلمانانو پیغله دښمن سره بزورانو کې تړلې شي وي او موږ یې دلته به خوشالي کوو موږ یې دلته به ګرځو د دې انسانانو چې دوی زمیرونه به دار وکوا او دوی کې ایمانونه او زمونه جوړ وسه خبره خبره باندې دوی دا احساس کوو چې موږ له خوشالي موږ له د قشند لذتونه او مزه دنیا نه خصله او زمنګ مجاهدین او زمنګ زنانه هغه دشمن سره په زندان کې او دغه سره د شي بد اخلاقې نه چې انسان ته شرمېږي د غیر تشکرونه دا خبره شو وکړه نو خپه شو وېزه که زه خپه يم نو رسول الله د ملګرو سره دایره پیدا شو اسنه کوم د جنگ شروع کو شاده خوان را نشي والته هغه کسان چې کوم د زمنګ سره اتحاد وو چې لوزمات کې داخلي قواوې زنانه به عزت نه کی رسول الله زنانه په مختلفو کلاګانو کې جمع کړي الاطام المدينه
د حسن ابن ثابت او قلاوه چې په دې کې ډېرې زنانه را جمع شولې او یوه د محمد رسول الله ترور وه، صفیه بنت عبدالمطلب د رسول الله ترور، د عبدالله خور او د عبدالمطلب لور، غیرتی زنانه دا په یو کور کې وه. نبی کریم علیه الصلاة والسلام په خپل ځای باندې عبدالله ابن رواحه، عبدالله ابن ام مکتوم دا معذور شو، حبی امیر مقرر کې چې لکه زما در تک پورې ته ګوره، د مدینې امام امیر به ځان له نائب انتخاب شي، معذور شو حبی دی دولس یا دیرلس کرې دا امام مقرر شوی دی، پیدا چې در ووته چې ړوند انسان بسې لمونځ کېږي، ځکه رسول الله خپله دا مقرر کړی دی. وې دې وخت کې یو یهودي راغی او هغو اراده دا وکړه چې مجاهدین خو لاړ دي هلته ختله، او د هغو د زنانو بېزتي دلته راځي چې وکړو. د محمد رسول الله زنانه چې د امت مسلمه میندې دي او د دې مجاهدینو زنانه، دا به مونږه په بېزتۍ سره بوزو، د خلکو له به درد ورکو. امیش منافقان دا سوچ دا خیل لري. حدیث کې راځي رسول الله فرمای وی چې کوم سړی د مجاهد د خردان سره دغه شهادت نه وروسته بې انصافي کوي، بد اخلاقي کوي، په ورځ قیامت به الله مخې له ودرېږي، او دغه سړی به الله ودرېږي. د دا ټوله نیکي به هغه پیش کړي چې څومره اخلي وایله سم خیل لري، دا سړی به ترې ټوله ولي که څه به ورته پرېږدي. معنا ده مونږ او تاسو باندې د هر مسلمان قدر پکار دی، خو لیکن د مجاهد د ښځې، د مجاهد د پلار، دغه د بچی دومره قدر پکار دی لکه شاعر. رسول الله فرمایي کدا کوم چرته بیزدی وکړه، په ورځ قیامت به انسانان او تاسو ودرېږئ، تاسو دا ټول نیک عمل به درنه اوغي والي، او اسه به تاسو جهنم دروان شي. ابن حجر الحسمي لیکي وی چې کله شړې دی یتیم انسان د مال خوري دي، چې انسان چې کله مرګي کیسمه الله به مرتب اغه دنیا له بوزي زندقه، دا مجاهدین څنګه الله په نسبت ډېر قیمتي خري دي، ډېر اوچت خري دي، او الله زمونږ الله به ډېر غیرتي لري، دوی په اهل باندې غیرت کوي، دوی په زنانو باندې، بچو باندې، مال باندې. ویدا يهودي چې کله راغی دی قلانه تا ویدو سفیر زل نه حسن ابن ثابت لو ویلي ویره مجاهدین خلاړ دي انت جنگلا، او دغه سړی راغلی د سره نور قوای هم دي، اسنه چې بری زنانو باندې عملیاتونه کی وروزه وای وشنه، ویزه دې لایق نه يم. حسن سب دوی ویلي دا خبره وری وکړه دو وجه دي، اې دې دو وجه نه مخکې سفیر زل نه حدمر وکړه کزه بيداره دا د زبیر سے مور او زبیر دا رسول الله د ترور زیو چې دې د خپل بچي د لوګي سره مخته کول او د ژړا سره به مخته کول، کله کله به بدشي ځکه پری خود چې ال تبیر وا څه مطلب بچي به د لوګي سره مخته کې چې سبب سنگر کې لوګ راشي چې به جزي پځي ونی کی، د ژړا سره به مخته کې چې د غمونو سره آشنا شي، او بدشي ځکه به زبیر سے پری خود چې ال تبیر وا دحشت به و چې دا کله چې سبب بدشي ځکه واسي پاتې د دشمن په مابین کې چې استقامت سره داس موږ سره جوړې غلط رواج دي، او غلط تربیت دي چې وړم شومان شرط ورانه کینې، موږ ورته ځلګه پښو رااله لور راغې پلانې راغې، د شي انسانان نه نه زنانه چې کله مړ شو دا ما شومان یې رولې په ورځ قیامت بل سخت سزا ورکي، بلکې دا بچي د شي دعوت اول او زین سجور تک اول په کار دي چې بهادران شي شجاع. سفیر زنه هدا خپل بچي ولې جړې دا زبیر سے بوله دلوګي سره مخته کې، دا ولې بده شي چې پری دي چې ال تیار دا چې سبب باندې کشمه کې سم حالات راځي. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ اغه ملون ملون مسل په دل کو کې ابله وکړو چې سبا د دشمن سره سخت سنگر کې واقع شم، چې به د شونه کوم چې ویش ویش او دا حالت ذکر نشي. مؤمن انسان دا باید همیشه زیګي کلکی. د عمر ابن الخطاب برکه راځي وی هغه بشه د الله سره چاله ورکه، تب دا ګمان کو لکه دوخ پېش مال الله سره کړه، دومره شړل سړی او دومره کلک وی دی دوی ویل چې زه د دې لایق نیم شي يهودي وژنم. دوه وجه محدثین او تاریخ ولا ذکر کړی دی، یو وجه دا د ودا شاعر دی، ودا شاعران خلک د شه حالت له وړاندې کیږي نه، اسی ټی د خپل باندې به خبرې کوي سخت سخت دی، خو زه د جنگ سره شي مگر ډیر کم شاعران شي غسنګر لبی زی، لیکن دا وجه کمزوري دا وجه دا چې دا محمد رسول الله صحابي دی، د توصیف په کار دی. ورسره براش ان شاء الله دا سړی معذور دی او دا نه جوړ او مریضو، هغه وجه ان شاء الله بیان کیږي. او دا زموږ د الله عادت دی او سنت دی چې بعض انسانان د شي کی چې هغه مرمۍ سره مخته کی، په یو ځای کې به قتلونه کیږي، په یو ځای کې به بمبار کیږي، په یو ځای کې به سخت جنگ کیږي، لیکن دا په کې اوري راوړي طبیعت به خراب نه وي، او بل سړی په کور کې بنا شو بڑسنګ کې به پروت یو دا بټینګيږي نه، بس دا تربیت دی او دا ځین سجې ان شاء الله په کومه طریقه رب العالمین ان شاء الله وکړه. دوی له ځدې تیار نه یم وی سفیر زل نه ورو وته د خمی او تیر راوخه دق يهودي جبري سر اول بس پی هو خو زولي او اسه مردار شو بیرته کور لاړه دروازه را پورې کړه. حسن سیب له ویلې چې اوس په پسې ورشه دا سر خو ته غوسکه کنه، ویغه وی دې لایق نه دین معلومه شو چې دا صحابي نه جوړ دی، معذور دی، د رسول الله د ملګرو توصیف په کار دی، او په دې شي کیفیت باندې دا خبره حمل کولو په کار دی چې دا غوي بیزتی بږي ونیش.
وی سفیر رضی الله عنه فرمایي زغ خپل زکه نه ورتم چې هغه سړی پر دیو ما وی حسن به ورشي سر به تیغوڅ کې خماله پیکه شو پیشکوز یې بچی راواخست او دا سر یې تیغوڅ کې او دننه کې او بیا دروازه را پورې کړه نور د کلا سر لوي دا سر وخېژولو چې په کوم ځای کې هغه نور یهودیان وي د هغوی د منځ لی ورو غورځو دا ولې دې صفیه ورته دا ښودل کول چې دوی داسې معلومه کړي چې اوهو رسول الله څومره هوښیار سړی دی مجاهدین یې سنګر لرېګلي دي په خط کې پراتې دي خوبرې د زنانو سره هم یو ګروپونه پراتې دي چې تر څو پورې ادې دفاع وکړي دې کلا باندې حمله پکاره ده دې کې ډېر مجاهدین دي چې زموږ یهودي ووژنو د هغه نه سر غوڅ کې وې دې چې کله ورو غورځو نو یهود باندې یېره راغله او ټول وتښتېدل لاړل منډې کړې هغه ځکه بیا پاتې نشول دا یو تربیت پکې راغی دریمه مسله دا وشوه چې دې کافرانو ویلې چې لکه 15 ورځې موږ محاصره وکړه او دا خلک راوځنه او موږ په دې ځکه پراته یو د موږ لګران تمامېږي موږ جنگ کوو چې په ارقې مدې دا جنگ پکاره دی دوی به راوځنه موږ په دې ځکه پراته ورته وی یو څوک سان چې باغې کې یو کسو عمر ابن عبد اودا او زرار ابن الخطاب عثمان ابن نوفل اکرم ابن ابي جهل وی دوی به رسول باندې سوار شو دا دغه نوجوانان وو خوشی کله دی خندق لره رب دی شو طریقه ما دا اسونه پوند کړی چې ایشه دی خندق نه ځان نه په کیفیت باندې روغ ورزول خو دی خو راو وخت کافران دی د اسلام د پاره جنگی کنه خو لیکن طبي غیرت پار چا کې دی کې مو خې منل چې راکه مونږ مړو شو ګور ډارې جهنم لزو خونه د محمد صلی الله علیه وسلم سره اعلان د جنگ کړی دی چې په ار قیمته مونږ دا جنگ کوو دی کې مونږ لا خبره ده چې لکه دوی ګور دینم نه لري او چې مړو شو مردار دی ور د جهنم دی او زموږ اوسو سجدي جون نور سبه ګوره مزه دی چې هغه په دې باطل باندې جنگي کې نارینه او زنانه او مسلمانان خو به په طریقه ولا سره باندې وجنګي وی چې کله اسونه ور واړه ولا د عمر عبد ابن عبد اود ودا د شو کافر او پهلوان چې د نوم بچا واره د نو سره به ټک به ریدو کافر ودا وی ویره من یو بارزو وی سو بس ما مقابله وکي صاحب خو پرېدا وی زما مقابله به سو کوکي علی شه ورته میدان لره وته وی انا زبر مقابله وکم رسول الله ورته وخت کینا دا خبره ولی وکړه علی شه به درش کلن ځوان دی او عمر ابن عبد اودا دا د اتیا کلو دی خدوم را قوی پهلوان دی چې پهلوانی دی وجنه د صحت امش لا برقرار پاتې دی علی شه درش کلن الکو به ویل شه من یو بارز سو بس من مقابله وکي علی شه ورته به میدان لره وته وی زو دریم کرتی چې به ویلی علی شه ورته وروته رسول الله ورته شو روزه یو به یو سره کته شو ودا عمر ابن عبد اود و دمر متکبر انسان شو کلی علی شه بلوګه ته جنک دا خو بیګیره او کشر الکه ما مخله ودرې دو ودا خپل توره راواخ سو دا خپل اسی بده توره باندې والو چې سبا څوک دشي ونه وای ک علی زل ته او اجنم چې لکه دی عمر ابن عبد اود زکه دا علی قتل کې چې د سره اسو دا مصالحه بلکې یو به یو سره جنگي کو خل اندش میدانی متکبر او مغرور وچې لاسې کړې سره یو بسر واښلو دړي جوړې شوې ګاردا دومره ګردونه صحابه فرمایي جوړ شو چې دا په دې ګردونه کې دواړه ورک شو ایس معلومات نه کې دوی ترو وال شروع شو خو یو وخت د اوقاتو کې د ډېر ځن نو رسد تکبیر اوازونه مواورته وشي علي شه ویل شي الله اکبر وې موږ دا معلومه کړه چې عمر ابن عبد اود وې دې اول اودې مردار کې دې اول نور دې دړونه روته او په دې ګردونه باندې ګډ ورڅ وی وی ویل چې سړی مې هوښل مردان مې کې زبیر رضی الله عنه په دې ځکه ناسو بیا چې په کرام باندې وروته انګل بیا غنې سم پرې کو وته کې دو او صوفان ابن نوفل ودا چې کله په دې خندق باندې را پورې وته چې دې زبیر ور باندې برنه تور کې کو باندې سره چې وی ول دې کو ناټو پر دوه پړه کې نه مې یو خو ورزونی مې بل خو بیرته دوی رااله سره نو مسره دا و شو چې دې کافرانو به ویلې چې نه کدا جنگ خدا تعرض منګو کې دې کې مشکست منګو خوړو چې په ار کې فېدی دا ورته ټول خوونه په جنگ شروع دي پدې رسول الله باندې عملیات کول پکار دي چې په اړه تر باندې پرې دوی نه د ماسپکین مازه نور سره تعرض شروع کی ماسپکین نه چېونه کته مازه ګرم بکې لاړو ما کام بکې لاړو ام تر ما خوشن پورې جنگ جوړو رسول الله بګي مونږ هم پرې کو ملګرم پرې کو عمر رضی الله عنه ویلې ودا سليمان دې الله برباد کړي موږ مانځل پرې نه خو دو رسول الله ورته ویلې و انا ما صليت و قسم الله ما مونږ دې کړې صحابه دې مانځه باندې سخت خپش ولا او په دې وخت کې صلات خوف دام نه پر شلی شبه پر پښو په دې وخت کې کیږي شرط لیکن مجاهد انسان لا رب العالمین دا رکوع سجدا اگر کته په مانځه کې پر سمدا الله ورته معاف کړي دا کله چې شي وخت راغی چې رکوع سجدا نه شو کولای عبد الله ابن انس دا خالد ابن سفیان الحضری په رسول الله ورته تشکیل کړه ورته وی ویلې وې چې کله سره مخامخ شو د شی مضبوط سړی دی تا باندې باول د شروع ورش خو ورسره به مسله برابر کې گزار به ورکه
وی اول په ما باندې روب راغې وی ما ورته ویل شي د محمد په خلاف باندې تی وی او وی د منځ ټیم راغې ما د منځو کې برسي کیفې چر کوشش دم پر خو دا خو رسول الله ما خو سره قضایي وکړه اذان یو کې او په دې منځو صحابه څخه خفه کېدل انس ویلو چې کله حسن دا حسن تستر کله فتح کېدو د سر منځ انس بن مالک نه قضا شو وی ویلې وی قسم په الله چې دا ټول دنیا په فتح کړي دومره قربانې موږ خوشالي نه ویل کته خفګان چې موږ راغې د سر منځ موږ نه قضا شو مجاهد انسان دا که په سنگر کې وشي کې دا به د ټول نوچت ذاکره د ټول نوچت عابد او مسكون کې دي چې منو چې لکه سمو جاهد اوسمه عمل نه ضرورت دی خو به تاروز وکي سبا چې به کړه تاروز وکي نو د ماځګر مونږ په کې قضا شو خو لیکن د ماکم پورې جنگ لاړو نو قضایي چې کوله اذان وکي رسول الله صلی الله علیه وسلم اول د ماځګر مونږ وکي به د ماځګر وکي به د ماکم وکي به د قشنه ما خصن یو اذان نور ار منزله اقامت دلیل په دې باندې چې کله سړی د منځنه پاتې شو یا ودو پاتې شو یا تی دیا دوه تو یا په دې صحنه کې غیر راغې د شپې قضایي کې په دقه ترتیب باندې وای کی د قصدن مونږ چې قضا کې غوړې قضایي نشته دغه بد الله نه بخنه غواړي چې سړی کله منځو وخت پیژنې وې نه کوما بلکې صحونه وکړه چې دا مسله وشو ولا ذات ورو ولا او بل د جهاد د وخت نه چې کله صح حالت راغې به دې مونږ بګي پاتې شي ذکر رسول الله پر خوده لري نبی کریم اسلام خیره وکړه وې مال الله قبورهم وبيوتهم نارا كما شغلون عن صلاه الوسطى رب العالمين الذي خلق ذا قبرنا وذق شند قرنا دور نڑکی وزک منگر ما زگر دمنزنا مشغول کڑو بل حدیث کی راجی ملا الله جو اجوافهم وقبورهم رب العالمين دی دا سینی وذق شند قرنا دا قبرنا دور نڑکی دی منگا دمنزنا ورس کڑو دلته به سوال لږی چې محمد رسول الله خیر خوا دی د رحمت دی د رحمت د پر را لګل شوی دی دا خیره ولې کوي یو وجدا دا چې کله د شي وخت کې خیره په کار ده دویمه وجدا چې کله یو انسان ستا عبادت خرابوي نو بیا غره خیره په کار ده یو سړی چې هغه ستا په خلاف باندې تحریک شروع کړي دی چې لکه داخله ګوره دوی کې دا غلطي نه دي کله وایي چې لکه دوی کې دا نقصان دی او دا نقصان دی او دا او ته پوښتې چې ما عبادت او ما دعوت ده دا ضرر رسی نه بیرب العالمین له متوجه شي چې الله ته برباد کا ته ورسره کرا کیرا پکار ده ته معلومه شو پنځمه طریقه دا وشوه چې په دې وخت کې صحابه رسول الله صلی الله علیه و آله یا رسول الله ډیر خپه وي زړونه بالکل د خپل د غری د څو طریقو اسکار مونږ له وکه چې مونږ یو یو کلب شو دا ګوره ډیر سخت صحنه ده لکه بدی جو ماګه مونږ تاسو ناسیو او لزر کسان دښمنان مونږ نشه پیری شي او عصبي جنگ دی اوس به وجه لیکيږي اوس به وجه لیکيږي لکه اوس به بمبار کیږي اوس به دا کار کیږي دا ډیر ګرانه مسله ده اسې مونږ تاسو په دې خپل باندې وایو لیکن صحابه رسول الله صلی الله علیه و آله یا رسول الله سمنګ له وکایا چې څو وی د غنم په مطمئن شي نبی کریم علیه السلام ویل دغه دعا وی بار بار اللهم استر عوراتنا وامن روعاتنا یلا تز منګه فردا وساتا او تم له اطمینان راکا اللهم منزل الكتاب يا اقزات چې کتاب نازل اونکي سريع الحساب يا اقزات چې زرزر حسابونه کوونکي د خلکو سره او يا اقزات چې دشمن د شي لکره ته ماته دي خلکو له شي کا سورکا رسول الله دعا وکتا دلیل په دې چې مجاهد کله په میدان د جنگ کې غیر راغی دا غسر ټیک د اصلي به یو خو لیکن د ټول نګور اساسي شی دار چې دعا له بډې توجه کوي مونږ له ورسره برش ان شاء الله الدعاء هو العباده رسول الله فرمایي دا دعا د عبادت ګوره مستقل رکن دی او دا د مؤمن اصلي هدا خو دعا به ډېر خیرونه اسمنګ الله خلکو له ورکی خو لیکن دعا ګوره دعا د شنو چې لکه بدی ځکه نه شو دعاګار غواړو د وکی دراړو نکړي دي چې دا وکاو دا وکاو دا دا شنو اسمنګ الله د سنت ګوره خلاف دي په میدان د جنگ کې به تور داخل شي د غنه ورسه دعاګانی او غاړي بیت د الله کومک لګورا دا چې ته خواله ورزینا څنګه د چرته عمر کې لیدل نه ودیږي چې له شنو چت کړي چې لکه دا کارو کو دا وکدا زمونږ د الله سنت د شنو چې ستا دغه دعا قبول کړي ځکه زیاده دعا به پیژني وقته دعا به پیژني سبب استعمال کې د غنه ورسه به د الله په سره انتظار کوي او تقریبا د دعا بار کې موږ تاسو ویلو چې دیش آداب او دیش عقب مرشی ظاهری د من حرام نه ځن ساته اخلاص په ځان کې پیدا کړي توجه سره بد دعا وکي صدقه بر دعا نه مخکي ورکي منځونه بو وکي در رب العالمین نمونه بل الله وسره کې پیش کي صفا جامع بو واغوندي او تسبانه بکيني او مغرب قبله په طرف باندې واړي او دغه شان ګونډه به ماته کي لسونه بده مروچت کړي او لسونه به خاص کر تر وګو پر روچت پېښوي او ډیر په توجه سره بد دعا وشي د الله نمونه بل الله وسره کې پیش کي رب العالمین باندې محمد او محمد رسول الله باندې درود وي درود عربي دعاګانی بو وي تکرار په دعا کې وکي اقد دعاګانی به کوي چې کوم رسول الله موږ تاسو له خو دلی دي زید دعا به پیژني وقد دعا به پیژني مؤمنان له کوي دعا وغواړي الحاح ډیر تاکید به کوي وکي د زړه د تل نه بیرو باسي د الله د حکمت ته مخالف نه نو مې د کیږي بنا اقرار به کوي به دي خبر باندې شرب زړه ګننګار ته بس ما سره کومک کوي
تأديب دقيقة في قبولية ما عندنا كيو دقشان آخر كي بيأمين ويأمين دقا دير شادا في كلب دعاكي موجود شنو بات دقينا بيدا كيه شبقما بيك هذا شي مؤمنان بير پریشانا او دلتا منافقانم يو دعوت شروع كي وي ويري جلق دا جنگ نكي دا رسول الله عزيز سادس سلي دا اس من بري خلق وجني دا لوي طاقت راقل دستر وزر دا غرر شنو وكرا او دا كار كي واقع كار ان بيوتن عور اسم دا كورونا غور خالي دي او سمره بدبخت انسانانو چې دوی کورون لدل او محمد رسول الله دلته په سب کې پرې خوځو د یقینن چې بدبخت دي لکه په دې وخت کې چې دین د اسلام د مزیدار دین چې د قران او سنت دی صحابه دی رسول الله دی يهود نو سوارا د غوی عزت نه کوي د غوی د تخریب په سره خسرال تاسو غوډه امریکا کې ځان لدا شری دوري د مولانا عبد الهادي مجاهد او د صلاح الدین شهدا ځان لواچ وي کتابونه ځان لوخلې چې يهود نو سوارا اسلام په کومه طریقه باندې د منځ وړي په کوم چالونه باندې په کوم کیفیت باندې مسلمان سره به د دې خبرونه پیش چې لکه دا په کومه طریقه را روان دي او څنګه را روان دي او په کوم جامو کې او څومره خلونه لري چې اسلام په کوم ځای کې را لاندې کو څنګه را لاندې کو نو وس یو خدای اسلام سره د دې دښمنی صلیب او د قشن يهود نو سوارا شروع کړی دا او د غوی ملګرو او زموږ استاد سره ډېر د افسوس وخت دی چې لکه خپل دکان مې دی خپل ځمیدار مې دی او خو واده وکم او که خزه او که بنگلا سره برابر کبا چبدی کی دا کارو شبدی کی دا کارو شو دا قسم په الله په ځم باندې دل په کار دي چې ګوره دا هغه منافقان نو به زموږ سره منافقان ډیر سخت دي دا ډیر انتهایی ګران هغه رسول الله په ډګر کې پرې خودلې او موږ ته اسلام په ډګر کې پرې خودلې ګر چې بیر د اسلام دشمنان په اسلام باندې راغلي تجاوز پی کوي او بریدونه پی کوي موږ سره ست نو خوراک اوسه غند دي څنګه پیدا کو څنګه اخر دا به څه ژوند دي د دنیا په دې بلډینګ کې کوم غو شي دوه کړه ډیر ودونه مو کړه کډیر مالونه مو کټل خو چې اسلام ال تخرابېږي واغه به عزت کېږي قسم په الله چې دا مال ګوره نه کټل به په کار و او دلته ځان له دا خبره متوجه کول په کار دي چې ګوره موږ منافقان نو قانون به دادې چې کله خو موږ د الله د خوانه د مؤمنانو باندې دا نظر وشي چې سختي ور باندې راشي به کومک را لېږي الله کومکونه شروع کړه یو کومک به دار راغی نبی کریم علیه الصلاه والسلام ډیر خیر انسان دی په دنیا کې د رسول الله غوندې خیر شخصیت نشته هغه ویلې چې لکه دا کافرانو چې بریګه څلور زره د ابو سفیان په قیادت کې راغلي دي او شپږ زره د نور دي خارجانه د څو کار کول په کار دي چې د دې په منځ کې درس مونږ واچو درس جدې نو عین ابن حسن او حارث ابن عوف د بنو فزاره او د بنو مره دغه قومندانانو د دعوت کړه یو جدا ځای کې وسره کېناسو رسول الله ورته ویل وي ګوره داخل راغلی زمونږ پسې او تاسو سره دلته اتحاد کړی تقریبا شپږ زره تاسو څلور زره دوی لس زره او مونږ مدینه کې درې زره شوخ مجاهدین دي اراده دې خبرې لري چې په مونږ باندې عملو کې تاسو جنگ سره څو تاسو جنگ څه کوي مونږ به دې شو کو چې په دې مدینه منوره کې دا څومره کجوري دي اې دې بدرې مې ستا سول درکو او تاسو ایسته تی جدا شي رسول الله کې ارتوب لګورا کافر کله په کافر باندې ول پکار دي لاله چور کول پکار دي چې لکه تاسو سره بدق قرار دادو کو دابو کو دابو کو دا ګره دوستانه نه ده دا د اسلام عزت کې خو بده شو کې په چره اسلام عزت په کې بځه پاتش ورس ان شاء الله دا خبره کو ډیر انسان په دې خبره باندې دماغ لا شي کې نه ګوره دا څنګه خبره ده ځل مسلمانانو یو دا کار اې دې کافر نه اصل هر اخلو دا بل ور باندې وجني چې کله د اسلام په خلاف باندې تحریک شروع شو نو بیا د رسول الله سیرت ته مطالعه کا چې د اسلام عزت هغه په څه کې پاتې کیږي موالات ځل خبره ده مدارات به ځل خبره نو دې دوه قومندانانو یو لیدې کفارو وې چې سیدا موږ به دا غوینه جدا شو خو بده کیفیت باندې چې د مدینه دا څومره کجوري دا په ټوله به موږ لرا کاوي د یو کال رسول الله ویلنا درې مې صدر کو خو غوږ دې باندې اصرار کو اخر سره فیصله په دې راتل چې درې مې سوالي او یا نصف رسول الله ورته ویل زبتا سره خبرو کوم غوږ کې دی دا خبره ما تاسو سره شریک کړه د انصار قومندانان په دې ځکه چې سعد ابن عباده سعد ابن معاص دا غوینه به زه پښتنه وکم کدی کار له شرط هغه تیار و دې وسو سره من قرار ده دونه وری کو ګوره کچیر ده دل تیار نه و به ګوره منغو تاسو سره به خبر ګوره موافقی را رسیدلې نه یو چې ذهن لم دا خبر را نشي چې محمد من سره دوکا وکړه وی چې سیدا دوړ ساده نه روغخته سعد بن عباده او سعد بن معاص سعد بن عباده در خزرج قبیله مشر ده قتلنا سید الخزرج سعد بن عباده رمیناه بسحمینی فلم نخطف اذا او سعد بن معاص ده اوس قبیله قمندانان او شرار رسول الله صلی الله علیه وسلم تری بغلون لا چلوی او ډیر په ادب باندې کې نشو انو خلکم ناس ورته ویل یا سعد ته مله متوجه شه دی بل سعد دی ته متوجه شه ودا حسن عین دی او دا بل حارث بن عوف دی دار دی قبلی مشران دی ما وسره دا خبره کړی دی چې درې مې سمال به تاسو د مدینه کې جوړی درکو یی د دشمن الله سوالی تاسو به کې سوای د اسلام بشاشر چې دا کړی د انسان بسړه کې ورډن نشي به ټول غیرت غیرت دی دا مر خو به غیرت په موږ تاسو راځي
نن دے کا سبا یا بچر تب تبھی مڑکے گی یا پٹکر کی مڑکے گی یا بلا مسئلہ کی خلاصی دے خود نش کچر دے مر رسول بچ کی دے نو پکار دا چھ محمد رسول اللہ جوان دے وی کچھ کلا پاگا من دا فیصلہ ہو شنو پمنگو تاسو بانے کی گی اگوی ورطوی ویلی کماندان را مخامخ شوا رسول اللہ وی تعالی رب العالمین دا خبر کردی دا او کستا خبر دا او کس منگ دا پارت لگی کاللہ در تر خبر کردی چی دا کجوری ورکی بر رأس والعین پس تر سرگو منگی منو که تم لدا خبره کې چې دا کجوري ورکه بیر راس ولعين بس سر ګدام منو خو کس من غم د سري چې لکه دا انسوار دي دلته اوس محاصره شي وي دي خیر د مسله په برابر کو چې د دشمنان تی جدا کو دی خو سره بیٹه غره آسان ده وای ویری وی الله امر تني دی ویلي او زما تاسو له امر نه دي خو خبره دار چې دا کافرانو نن راغلي دي او دوی غواړي چې په تاسو باندې دی یو ملنا دی یو لیندې دی یو خوشینه گزارو کی ټول کافرانو اتحاد کړی چې عمر مې در باندې وروري په یو طرف باندې وی قسم په الله من چې کله هغه وخت کې مؤمنان نو دی خلکو له من چرته کجوري ورکړین دي مګر هغه کجوري چې اس موږ په پیسو باندې اخیستل یو موږ ته په مل مستی کې ورکړی دي نن چې موږ الله په اسلام باندې عزت راکې او په تو باندې رب العالمین عزت راکې نن موږ کجوري دوی له ورکو والله بالله چې موږ به هیڅ دي خلکو نه ورکو مګر دا خپل توري بور سره مخامخ کو رسول الله چې ډیر خوشاله شو وی ویلې وساسو د وجه نه مال دا خبره وا چې دا ټول کافرانو تاسو به سره جمع شي ورته تاسو دا خبره کوي زه سره تیار نه يم هغه له وی زه خپل کار کوي هغه ډیر مرعوب شو چنه کدا مجاهدین څومره سره ورته یو یقیني سره ورته تیار مجاهد پوي کې هغه الله په دې ژوند په مر باندې خوشاله دي ابو هرانه صاحب جاړي وفات کیږي بلال صاحب ابو زنانه جاړي وی ولي جاړي وی ته وفات کیږي ساده کجي وی زه وفات کیږي سنل کې غدن خلیل سبا د خپل خلیل محمد رسول الله سره ملاقات رسول الله چې کله وفات شو ابو بکر چې دومره خپه شو چې دغه خپګان د وجه نه ایستل شو واچو نو دا مسله راغې دنیا له مؤمن انسان زمون د الله ما بین کې دا مرګ یو پل دی الله زمون محبوب دی چې کله د الله خو له وزن په دې پل ورته ریګو او کله سره زمون منه دی پل نه بیریګو دا ګره به منه منه نه ده مرعوب شو هغه لاړ جمع نعمت الله او مدد الله دار اولې ګو نعیم ابن مسعود ابن عامر الاشجعي دا دی یو دستي امیرو اس الله ورته بریز لکه اسلام ورته نه لکه زمون د الله نشا کار دی وی د شپې د رسول الله صلی الله علیه و پټ ورته ویری یا رسول الله ما اسلام را وړی دی فمرنی بشیء مال دی شی امر وکړي او کار وکړ نبی کریم علیه الصلاه والسلام ورته ته خو یو کس سبو کې گزیت کسان به تور مثال چې دوا درې کسان بو وژنې مړه به کی خو د شی کار وکړي دي کافرانو په دې ما بین کی س کار وکړه کار په دې طریقه باندې وکړي یو بل یو بل باندې بدګمانی نه پیدا شي دلیل په دې باندې چې مجاهد انسان وګور دی وګداو شي رساتي د شي بم سره دې زنه راتا و چې بس هم د امر کو دا بیګاله شهادت دا تر قیامت پورې چې تر څو پورې قیامت دې سره د کوپر د اسلام دا ډاغره ده سړی به تر کثیر بیدار ناشتي چې په کومه طریقه باندې اسلام غلبه حاصلې چې موږ دا غلبه ورکو که زیاده مر راغې د مرګ او کده تقریر راغې تقریر او کشر در پیسو لګول زیاره غره پیسو وی سیدا ودا لاړو او په دې وخت کې دا بنی نذیر راځه مکړه قریزا ورته وی ویلی شو صدقانو المال مالکم دا مال ساسو مال دی البلد بلدکم دا کار ساسو کار دی النساء نساءکم دا کجی ساسو کجی دی زخو تاسو نمعلومی میزو سوکی میرا پلانی خاندان وی مشری زما مین محبت کم تاسو نمعلوم دا جسم رو پاداری میوی دیر زیر جنگ دوار خلری کدی محمد او بیل له موږ بغټه حاصل کو خو کچیر ته و غټلا قسم په الله خارجان بہت کی ساسو نه بغور داخل به خزی واری دا در رسول الله ملګری دي شاسانه خلق دي او دا به خطرناک خلق دي ولا ټول به وښني د دې شر وکي چې لاس کسان قومندانان دی خو نه ځان سره دلته ګرو کوي ګاڼه تا قومندانان چې دی خو موږ سره دلته ناشتي دا جنرالانه کشران دوی دوه وجنه به جنگ کوي تخت نه کوي یاره وړې راکنه سره یو مشوره دی راکړه اې دي جنور لاړو څو کې بسامه نه پوي نه کړه ابو سفیان لا چې کې نه سور دوی ته خبر نه وي نه وي بني قریزه خو لږ سره بیرته پابند کی تاسو ته لوز مات کړو د خیب نه خطب وجه باندې وي او وی بیرته وستر الله سی وځي کی او ورته وی ویل چې موږ تاسو خپل ملک دی او دي چې موږ تاسو شریک ژوند کیرو په خام سردا تړون نه کړی دی ولا سی کونه د چې چل به وکړو چې د دې خارجانو ولس جنرالان براوري سو تاسو به در کو ټول وښ نه وی د شي بنی او موږ سره ډیر کې اتحاد کړي وې زما مینه تاسو معلومه راکنه وی او وې زم تاسو معلومه کنه وی او بالکل معلومه تاسو موږ وفادار دوست او جنرال وی و به ګوري چې کله دفتر ورشوه ابو سفیان ویلې یعنی بنی قریظه ولې خط ولېګو کسانې به سوله کړي سبا جنگ لزو وی ویل چې مونږ جنگ نشو کولای وی ولی وی یو خدافتی ورسلا او دافتی پورس کیسمه مشانو بیزتی کړي واغ کاری کړي واغ رب العالمین خیزران او شادوغان کړان ګوره دا دومره رقم خلق خلی دافتی د ورځ احترام ساتي او د محمد رسول الله بشه سهار اخسیدا یهود دومره رقم خلی
او دویمه وجه دا جنگ دوال خلری سوایبان او تاسو بلس جنالان منگا دلتا کی نوی چکرم دالا جنالان دلتا کی نوی دیغین ابو روس بی منگا جنگ شروع کو اوهو ودا خبر خورشتی دا دی نعیم ابن مسعود ابن عمر الازجی چکم خبر کرد دا آغوی پا دوی بدگمانا شو دی پا آغوی بدگمانا شو دریم کو مک داو شو قرآن کی رب العالمین فرمایا ایوها الذین آمنوا اید ایمان والاو ما دسی لکر نازل کرد جتاس تو لیدر اینا اللہ بادون راو لگاول او ملیک راو لگل بادون دسی بادون وچی یو خو یخنی وا او بل دیر تیز بادو ای دوی دا پولی و دا خیمه میمی دیر پولی سر وشکا ولی او ملیک مستر و دیو پر جون کی دن نیر و رواش ولا رسول اللہ لنیت کسان ویلی وی تا خبر نی وینا وی دل تا دیگه امخ کی خبری دا پیدا معلوم شوشی گوره تحقیق کول پکار دی یو کس تی خبری ورطا وکرد دوی تحقیق کنی کسو متاوان سر مخامخ شوا منگل پکی دا خبر معلوم شوا نوی ولی چی تاسو دا خلق معلوم کئی چی دوری اشتی زیو کنیسی وی چوک بلار چی دا حالت معلوم کی ایت چوک مجیگنا شوا زکر یخنی موا او صحابه خوم انسانان دی او سخت فوج مراغلی بیوی ولی چلی که دی کار دا پار با چوک تیر شی ایت چوک تیر نشوا حزیفه ابن یمان فرمی ویزد رسول اللہ دی گوندو سر ناسو وی مالوی چی چوکی مای حزیفه وی قم لارشا او حالات معلوم کا چې داخله څنګه لري خو ګوره بل هیڅ کار باندې کې صرف د حالاتو معلوموالي دپاره به ځي حذیفه صاحب فرمایي وي قسم په الله داسې سخته یخني وي داسې ګرمي الله زما پر عبادان باندې ولګول چې څادر مې وغورځو الله د مجاهدینو باندې دومره اکرام کوي ما ته د بخاري خوا کې ټینګې دي نو شوې دي بڑا سنوي دي قالون په دې قالونو په دې پرشونو باندې او الته واوره وریږي په یو جوړ جامو کې الله دغه حفاظت کوي داس موږ د الله وعده لري د خپل دوستانو سره وي دا یخني زما ورکه شو دومره ګرمي چې د ارسمې وغورځول څادر ما درې صفه جامه اید کرامت ثابت شده محمد رسول الله معجزه او دیر ویلیش اولیاء دلیل لی بدی امام رازی رحمت الله علیه فرمای اولیاء الله چاله ویلیشی و اق انسانان لو ویلیشی چه اسلام دشمنان و نپسری کی یره لری تا سو گوری کنه چه اسی आवाज بری کی چاله کرا اخلا تبه مسلمانان و غیر مسلمانان و منافقان و غیر منافقان تین ک میدان کی موت بده خو کی گرز را گرز چه بده مت منی پوز چن پدی پوز منی چه مش نسیغه ملوزینا او کنب شه دا خبر او چاله ک پلانه راغه ټول جهان به پلرزانی امام رازی فرمایو د دې وجه دا رشد د الله اولیاء دي دا نه کان خلید دي یری الله د خلقو بجونه کې ورچ ولې دي اولی ولا اغه انسان لویل شي الذين امنوا وكانوا يتقون عقیده د توحید او ژوند د قران او سنت برابر چې کله ولید چې سړی الله راځي دا خپل جبه الله په ذکر باندې آباد ساتي الله لزان نشدې کوي د فتنو نه ځان په امن کې کوي د خیر کار لوړاندې کوي خوراک اسکا کو بلډینګ جوړول دي لټمر ميلان نه د الله په دین د څخه پکې لګه پړنګ چوسه شي د الله لپاره وران او د الله لپاره جوړ کړي او د قشان عمل کوي پټ وشکره وراله ابو سفیان وی اور بل کړي دا ورته اوړي راوړي سخت یې خنیوا وې دانه مرته نه کړه غشې مې گزار ورکوم او وژنه مې خو د رسول الله خبر را بیا شو چې لکه ته چې لپاره مالې ګره ماګه کارو کې صرف حالات معلوم کا دلیل له پدی چې مجاهد امیر رقم شي لپاره ولګو بس اماګه کار به کوي کله دا ډیره اوچته خبره واچ په دې وخت کې ابو سفیان وژل شي به رسول الله توفیق دې ایمان ورکي د کافرانو یو لوی مشر د څلور زره قوا او مشر چې سړی وژې دا ورګه کار دی کغه لیکن اسلام موږ د امیر اطاعت را کړی چې وسی وژنه ما د امیر خبره به څنګه د جهاد مسله دا ګور ټول په اطاعت تا امیر چې کوم خبره تا را کول بس اقا خبره وته مانی تر څو چې شرط برابرۍ ودا پروګرام چې کله وښنو زم خاله ورالم وی ابو سفیان د خپل جلالان راځه مکړه وی ویلې بدګماني خو په یو بل باندې پیدا شوی و ویره کا پتاو چې څوک جاسوس نه راغلی د رسول الله ملګری ګور رسول الله څنګه تربیت ورکړو وداوی مخوا کې ناس شوم والو چې لکه څوکي وی ور په ته معنی پیژنې ز پلانې خاندان والے ماو کنه مې جاسوس نه وی دی بل لمه غره ورکې ته څوکي وی ز پلانې خاندان والے مې جاسوس نه وی سم ځان پکې غلې زکه دامي مو والو دا جرأت دا به انسان د منځ وینې شو ختمې نه کی وی خبره ده چې دا حلق القرى او سنه مړ شو جنگ سخت دی پنځه سره کور انتظار مو کې یخنی او بادونه خو ګوري دا جنگ بریدو بل وخت بیو یو دم دې ټول جنرالانو چې جوړ کړی چې بالکل بل وخت بیو کو دا ته پوښ لړا غلی دې پوښ لړا ایدو دې ژوند یو الله خبر دی واه خلکو خبر دی چې وسره پټه کړی دي موږ ته څه خبر نه یو بالکل سید دا ټول عمر دې کنه بل وخت بیو کو وینت څه خبر دی واه وې دا خبره شوکه هو ځفسه فرمایي وې زړه روان شو وې شکل را محمد رسول الله فرمان زبا رب العالمین لو لاړو دسی امام او دسی امیر څنګه تربیت منګل کړی دی ظاهری مجاهدین راځم کړی دی خدای الله سره رابطه ساتي وې دسی یخنی په ما باندې نه نه وته دا خو زما کرامت رب العالمین چې دل ور کړی او رسول الله معجزه و چې یخنی الله ته خسته و خو چې کله دی ځل راغی نو وښ به یخنی په ما نه نه وته رسول الله په منځ باندې او په دې منځ کې را نږدې کړم دې ځان لو د خپل صدر را واخ شو په پټ کړو دومره اکرام چې نبی کریم علیه السلام په منځ کې د خپل رب العالمین سره مناجات کړي لیکن یو مجاهد ورته راغی د سنگر نه
او د الله په دې مناجات کې شروع رسول الله فرمای چې کله یو سړی د منځ کوونکو مخ له تیریږي دا که خبر شي پر خپل سزا څلويخ به ودرېږي څلويخ کال یې میاشتې او ورځې ځکه د الله د دې بنده په مابین کې دا رابطه کټ کړي خو مجاهد راغلی د سنگر نه راغی او رسول الله په منځ باندې ولاړ او رسول الله او خپل را نږدې کې او د خپل صدر په داخله منځ کې په باندې واچو دی ورته اکرام وکړي اعزاز وکړي وی چې کله سلام وګرځو مالې اوسه صورت حال مې خلک تختی وړې خوشاله شو منافقان لمه دا خبره وکړه چې خلک تختی روان دي او د مې چې غکړې و دا تاسو څه خبره کوي چې خلک تختی روان دي هغه څومره قوا وی راغلي لکه اوس د يهودو سره او عصمت منافقانو په سره کړي دوه تختی دل دوه وتل او دومره خرچې پیږي کې وکړي دومره ټنګونه او جزونه داري بيزي وزه ته هم چې تختی منافقانو ویلې وګوره الله رسول موږ سره دوکا وکړه دویم یا اهل یثرب یادی یثرب ولا فرج وزی ایدی طاقتونو سره جنگ مکوي او ان بیوتنا عورس موږ د کورونا خالدی او د مؤمنانو ایمان پر خبره زیچ موږ دا ویل چې ایمان زیتیږي او د قشم بریګه کمبوت راځي د ایمان د تقویر لپاره به شل کارو موږ ویل او د الله په مخلوق کې سوچا د الله په نومونو کې سوچا قران کریم کې سوچا د رسول الله تابعداري د الله نو دعا د رب العالمین ذکر کیسه اخلاق د رسول الله معجزات پیژندل د رسول الله شخصیت پیژندل د اسلام دین خو بیان پیژندل د هر قسمه کفر او شرک نه جدایي او دقشن الله له وقت ورکو العلماء سره ناس دا علم د قران او سنت اخلاص په ځان کې پیدا کول د مؤمنان سره مینا او دا هغه شنه جدا کېدل چې تاسو الله او الله رسول لري کوي او دا ادم نه کار اخسل جهاد کول او عمل صالحه ا دې ایمان په ځای شو الله دغه کوګان راولې ګل د منافقانو بدیو د مؤمنانو عظمت الله ذکر کې اخر په خداو شو چې بدی جنگ کې دی غزا کې دومره سخت جنگ هم نشو تقریبا و اته الاس کسان بکی مړ شو سره مسلمانانو نو صدقه وینه دی له ویل چې جنگ اعصابي فکری جګړه و اوس برازیو دا برازیو دا د مسلمانانو په کې سعد ابن معاش هیڅ حبان ابن عارفه بنا مو باندې کافر قریشی چې معاذ رضی الله عنه دسو کې سعد باندې په دې ځای ولګیدو په دې مټه دلته نحر البدن یو رد دی والو وینه نو درې جاری و نبی کریم علیه الصلاه والسلام ورته داغ ولګو به هم جاری و به ورته داغ ولګو به هم دشي جاری و دریم کارت ورته داغ ولګو نو به هم دا وینه جاری شو رسول الله ورته په مسجد نبوي کې خیمه واله چې پختنه نشدی نه کومه دې زخمی هر وخت د پاره کې کور لمرتل شو امام بخاری سے فرمایي چې د مریض لپاره په جمعات کې خیمه والے شي د مسافر لپاره والے شي او د قشند د رسول الله جمعه شو دا پوره د اسلامي مرکز او سنټر یو دا نو دي کې د جانب مقابل عثمان ابن نوفل او عمر ابن عبد اوذ او د قشند یو څو کسان به نور هو جن شو مړ شو یو څو دغه یو څو دوی خو تقریبا دغه درې کسان شپږ کسان هو جن شو څو دوی و اته کسان دا پکې لاړل سره د دینه شکر رسول الله دلته دعا وغواړلې قبلې او صاد ابن معاص هغه انسان دی چې داغه د وجنا عرش خوځیدو عرش په کار دا چې دعا کړې وسمه ګل الله ډارګه غل صحت ورکړې وي خو لیکن رب العالمین دا د دنیا دار الاسباب دا رسول الله دلته اسباب استعمالول ظاهر خدا پرشن سم مثلا او بس دغه شین اورته برابر ولا صاد چې دعا وغوښتل وی الله کچیر تاسو مونږ وی دي قریش په مابین کې وبل جنگ راځي به مال صحت را وی زه خو تعالی معلوم يم چې زمار هغه انسانانو سره جنگ څومره وخت دی چې ستاسو نبی تکذیب کړي او ستاسو نبی رښتیا چې هغه قریش دي خو کچر ته بل جنگ زموږ د دې مابین کې نه راځي بیرم دی او جنه مال شهادت را رسول الله به ملګری لوي ویلي وی چې الان اوس به موږ په دوی باندې ورسوس موږ به اقدامي او دوی باندې په دی پاکي دونو په موږ باندې نشرات لري خو سات سے بیدا دعا وکړه وی الله ا دې باندې قریشو باندې مې اول دسترګې خې کا دغه نه مخکې مړنه کې ومنو وجني چې دوی د محمد رسول الله سره سخت دوکا وکړه او دشمن سره اتحاد وکړي نور روان چې شپه ورځ باندې ان شاء الله باندې قریشو یو ناشنا تاریخي د هغه سره کوم عمل دوی وکړي او علي صاحب دې خلکو لویا کتیبه تل ایمان وې دې دې ایمان کتیبه را وګرځيږي والله قسم په الله زبا هغه څه کوم چې کوم سمات رحم څه کې لري نو پاږي کې به دوی څو کسان هغه الله رسول او ناشنا تاریخي دغه معاملې دې باندې قریشو سره شوي رب العالمین دې موږ تاسو ته محمد رسول الله تعالی دې لري نصیب کی او د اسلام غزاین د دنیا په هر کونج کې الله رب العزت دې بالا او غره نصرت ورکي او د اسلام دشمن رب العالمین زړه رسوا کی وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه اجمعین.